بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله په نوم چې ډېر پوهونکی مهربانه دی. په لیکچر نمبر 4 کې به مونږ د کلاس 9 چپټر فرست د هغې ایکسرسایز 1.1 باقي چې کومه حصه پاتې وه به مونږ نن سال کو. د هغې نه مخکې مونږ څه ټاپکس چې هغې د طرف ته ځو چې به مونږ څنګه ډیل کو. مونږ سره به یو میټرکس وي. فرض که مونږ یو جنرل یو میټرکس واغستو AIJ. پای کې مونږ سره داسې ایلیمنټس راځي او سکویر میټرکس به وي چې هغې کې مونږ سره A11 راځي، A12 راځي، دا دې ځای باندې A12 راځي، د دې پلیس باندې A13 راځي، A21، A23، A22، A23، A31، A32، A33. اوس په مونږ چې کوم یو میټریک اغوستی په هغې کې مونږ سره آی څه ته ویلي کېږي، جې څه ته ویلي کېږي. آی چې دی مونږ سره دا مونږ سره روز وي، خو روز چې دی که نه مونږ سره د 1 نه سټارټ کېږي 1 2 3 اپ ټو سو آن. او جې چې دی مونږ سره کالمز وي، هغه مونږ سره 1 هم کیدی شي، 2 هم کیدی شي، 3 هم کیدی شي، 4 هم کیدی شي. اوس په دې جنرل میټرکس کې چې مونږ اغوستی دي A11، A12، A13، د دې مطلب څه دی؟ دې مطلب دا دی چې مونږ سره یو په دې A11 په دې باندې به کومه انسه پرته وي چې مونږ سره پست نمبر رو وي او پست نمبر کالم میلاویږي، دا به مونږ سره هغه ډیجټس ښیي. او په A12 باندې به مونږ سره کومه ډیجټس پرته وي هغه به مونږ سره ښیي چې په دې ځای باندې دا ویلیو انسه پرته ده. مطلب دا چې په دې سیکنډ نمبر کالم او په دې پست رو چې کله یو بل سره میلو شي دی مونږ په دغه ځای باندې کوم یو ایلیمنټ ته مونږ سره A12 ښیي. اوس A22 څه مطلب دی؟ A22 دا مطلب دا چې مونږ سره دویم نمبر رو ده او دویم نمبر کالم د دې چې په کوم ځای باندې یو بل سره انټرسیکټ کېږي په هغې ځای باندې کوم یو ایلیمنټ پروت یا به مونږ سره A22 ښیي. دا مونږ سره څه انفارمیشن و مونږ تاسو سره شیر کو. اوس د دې نه بعد مونږ ایکسرسایز 1.1 طرف ته ځو چې کوم باقي پاتې حصه به مونږ نن سوال کو. کوېشن نمبر 3 مونږ سره و چې پای کې مونږ سره وي یو میټرکس دی، هغې ایلیمنټس چې دي مونږ سره 3 2 -4 -2 5 0 2 1 5 -3 4 6. په دې کې مونږ ته وي شو کې مونږ ته دا شو کول دی. مونږ سره په دې کې سب ګروپ چې دی مونږ سره 1 نمبر دی A12 ښیي، 2 نمبر کې وي A32 ښیي، په 3 نمبر کې وي A33 ښیي، او 4 نمبر کې به مونږه والو A43. دا به مونږ شو کو. دا مونږ سره چې دی ایکسرسایز 1.1 تاسو کتی شئ. دا نمبر کوېشن نمبر 3 دی، دا یو دی تاسو دا کوېشن دی، دا مونږ اوس ډسکس کو. دا به مونږ څنګه سوال کو. اوس تاسو د دې نه مخکې ما وښو چې یو جنرل میټرکس مې اخیستی و چې هغې کې آی روګانې وي، جې کالمونه و. هغې کې تاسو ته ما ویلي چې A11 څه ښیي، A12 څه ښیي، A23 څه ښیي. د دې هغه به مونږ دلته اوس بیا هم ډسکس کو. اولنی کوېشن کې وي A12 دا به مونږ شو کو. مونږ سره یو میټرکس دی چې مونږ سره راځي چې کوم ایلیمنټ دی 3 2 -4 -2 5 0 2 1 5 -3 4 6. و د دې A12 مطلب څه دی؟ A12 مطلب دا دی چې کله مونږ سره 1 نمبر رو او 2 نمبر کالم یو بل سره میلو شو په هغې ځای باندې مونږ سره کم یو انسه پراته دا مونږ سره شو ښودل دي. لکه مونږ سره دا نمبر 1 نمبر رو ده
او 2 نمبر کالم دا دی دی مونږ سره په دې انسه باندې یو بل سره انټرسیکټ شو نو مونږ سره دا ډیجټس کې A12 چې دی مونږ سره څه دی 2 دی. اوس مونږ سره بل یو کوېسچن چې و هغه مونږ سره و A32 کوېسچن نمبر 2 A32 مونږ ته په دې کې وي چې دریم نمبر رو او دویم نمبر کالم نو مونږ سره دریم نمبر رو دا ده او دویم کالم دا یو دی مونږه مخکې هم اغستی دی مونږ سره دې دواړه چې کله انټرسیکټ شو هغه کم یو انسا ده مونږ سره انسا 1 راځي. بل کوېسچن کې وي A43 به کم یو وي 4 نمبر دی A43 نو اوس مونږ سره څلورم نمبر رو دا یو راځي او 3 نمبر کالم 3 مطلب دریم نمبر کالم نو چې کله څلورم نمبر رو او دریم نمبر کالم یو بل سره انټرسیکټ شي کو تاسو دې ځای کې نه موږ به دې ځای کې واپس دا میټرکس ولیکو چې 3 2 -4 -2 5 0 2 1 5 -3 4 6 څلورم نمبر رو دا ده او دریم نمبر کالم دا دی دې دواړه چې کله انټرسیکټ شو مونږ سره یو ایلیمنټس دی هغه مونږ سره 6 دی دا مونږ سره A43 دی دا مونږ سره دا کوېسچن مونږ سوال کو. اوس کوېسچن نمبر 5 پاتې و چې پای کې مونږ ته وي دا یو کوېسچن نمبر 5 پاتې دی لیټ دا یو دی لیټ A is equal to 2 - 3U 0 and B is equal to V minus 35W. For what value of U, V and W are A and B equal? وی مونږ سره دوه میټرکس راکړي دي چې پای کې وي چې دا دوه میټرکس ایکول دي او مونږ ته وي دا U V W به کم قیمت وي چې هغه په هغې باندې مونږ سره دا دوه میټرکس ایکول شي به مونږ معلومو. نو مونږ سره A یو میټرکس دی کوېسچن نمبر 5 A یو میټرکس دی مونږ سره دی 2 - 3U 0 او B مونږ سره یو میټرکس دی او مونږ سره دی V - 3 5W مونږ ته وي U V W معلومول دي او A او B مونږ سره چې دی ایکول دي نو مونږ سره A B ایکول شول د A فدې به خپل میټرکس ولګو 2 - 3U 0 is equal to V - 3 5W نو مونږ سره دا دوه میټرکس ایکول دي نو دا اولنی ویلیو به مونږ سره په دې دویم میټرکس کې اولنی ایلیمنټس ته ایکولی مطلب دا یې مونږ سره د وي چې کم قیمت دی مونږ سره 2 شو -3 برابر دی -3 د دې کې څه مسئله نشته بیا مونږ سره یو چې دی دا مونږ سره 5 ته دی U is equal to 5 او 0 چې دی مونږ سره W نو مونږ سره چې دی د وي چې کلم قیمت 2 راشي د W قیمت 5 راشي د U قیمت 5 راشي د W قیمت 0 راشي نو مونږ سره په دې قیمتونو باندې به A او B میټرکس شي ایکول شي. اوس د دې نه بعد چې کوم دی مونږ سره کوېسچن نمبر 6 دی کوېسچن نمبر 6 کې هم دغه شان دی کوېسچن نمبر 5 مطابق مونږ سره یو دوه میټرکس راکړي دي چې مونږ سره ایکول دي هغه دوه میټرکس مونږ سره داسې راځي چې X = 3 Z = 4 2y - 7 -6 A - 1 0 B - 3 -21 0 0 6 3y - 2 -6 -3 2c = 2 2b + 4 -21 0 دی کې مونږ ته وي د A B C X Y Z چې د دې قیمت معلومول دي دا نامعلومه دي نو مونږ ته یې ښولیم دي چې دا دواړه میټرکس ایکول دي او د دې قیمت به مونږ معلومو.
نو مون سره خو دا دوه میټرکس ایکول دي، نو مطلب دا شو چې دا اولنی پلیس ویلیو په د دویم میټرکس کې د دې اولنی برابر ده. مطلب دا شو چې x پلس 3 از ایکول ټو 0 پلس 3 د لیفت سایډ نه چې رایټ سایډ ته اړی دا یې ساین به بدلیږي، به مون سره ماینس ته وړي، نو د x قیمت چې دی ماینس 3 دی. مون سره یو راووته. اوس دا z پلس 4 چې دی مون سره د 6 برابر دی. z پلس 4 از ایکول ټو 6. دا پلس 4 دی چې دی ول سایډ ته واړو نو ماینس 4 بشي. 6 نه چې 4 ماینس کو مون سره د z قیمت راغی 2. بیا مون سره ماینس 6 او ماینس 6 په خپل ځای ایکول دي. a ماینس 1 از ایکول ټو ماینس 3. a minus 1 is equal to minus 3. minus 1 چې دی خوا راواړ دی بل سایډ ته پلس 1 بشي. minus 3 plus 1 مون سره minus 2 راځي. 0 دا دی برابر دی 2c plus 2. 0 is equal to 2c plus 2. دا دی خوا plus 2 دی چې دی خوا راواړو minus 2 بشي is equal to 2c. په 2 به دوانو طرف ته ډیوایډ کو مون له به c راکي. c is equal to minus 1. دا مون سره بل راووتو. باقی پاتې چې دی مون سره وای ده او بی پاتې دی. د وای چې کم قیمت دی به مون سره داسې راوځي چې 2y minus 7 is equal to 3y minus 2. دا minus 2 دی چې لیفت سایډ ته واړو پلس 2 بشي. دا 2y چې دی خو مون سره پلس دی بل سایډ ته واړو مون سره ماینس 2y شي. ماینس 7 پلس 2 از ایکول ټو 3y ماینس 2y. ماینس 7 پلس 2 نه مون سره ماینس 5 راغی. 3y نه چې 2y ماینس کې مون سره y راغی. د y قیمت مون سره ماینس 5 راغی. اوس مون سره باقی پاتې چې دی b ده. b دپاره مون سره په دې کوېسچن کې راکړي دي چې b ماینس 3 از ایکول برابر دی د 2b پلس 4. b minus 3 is equal to 2b plus 4. دا minus plus 4 دی چې دی بل سایډ ته راواړو minus 4 بشي او دې طرف ته دا plus b ده چې دی بل سایډ ته واړو دا به سر minus b شي. minus 3 minus 4 is equal to 2b. دی لیفت سایډ ته دا b سر plus وا چې رایټ سایډ ته واړی minus بشي. minus 3 minus 4 دا مون سر minus 7 شو. 2b نه چې b minus کې b راله مون سر دا د b قیمت شو. اوس به مونږه چیکینګ کوو چې مونږه د a په ځای د b په ځای د c په ځای x y z په ځای خپل قیمت ولګو چې مون سر دا دوه میټرکس ایکول کیدي شي او که نه دا به مونږ اوس چک کوو ویریفیکیشن به کوو. مون سر چې کوم میټرکس و مون سره دا دی. دا میټرکس و په دې کې به مونږ اوس چیکینګ کوو چې د x په ځای ماینس 3 فوټ کو. ماینس 3 پلس 3. z په ځای به مونږ ولګو 2 پلس 4. د y په ځای به ولګو ماینس 5. 2 ضرب ماینس 5 او ماینس 7. ماینس 6 په خپل دی. د a په ځای به ولګو ماینس 2 او ماینس 1 په خپل دی. 0. b په ځای به ولګو ماینس 7 او ماینس 3. ماینس 21 په خپل دی. 0 په خپل دی از ایکول ټو. اوس دی رایټ سایډ ته چې کوم میټرکس پای کې به هم پوټینګ وکړو 0 برابر دی 6 په خپل دی دی 3 او y په ځای به مونږ ولګو ماینس 5 او ماینس 2 په خپل دی. ماینس 6 په خپل دی. ماینس 3 په خپل دی. 2 ضرب c مون سر چې راووتو ماینس 1 او پلس 2. 2 او د b په ځای به مونږ قیمت ولګو ماینس 7 پلس 4 ماینس 21 په خپل دی او 0. اوس به مونږ دا ډیل حل کو. ماینس 3 پلس 3 دی نه چې راځي مونږ سره 0. ماینس 3 پلس 3 مونږ سره راځي 0. بیا چې دی 2 پلس 4 نه راځي 6.
بل چې دی -2 او -5 او 2 چې ملټیپلای کو -10 راغی او -7 -6 په خپل دی -2 او -1 نه مونږ سره -3 راغی 0 راغی -7 او -3 مونږ سره -10 شو -21 په خپل دی او 0 از ایکول ټو اوس دا بل میټرکس دی پای کې مونږ سره 0 راغلی 0 موجود و د 0 د 0 سره ایکول شو بل 6 دلته موجود دی بل طرف ته 6 موجود و راغی د یو سایډ ته راغی او دا بل طرف ته 6 موجود و مونږ سره دواړو طرف ته ایکول راغی -5 او 3 چې ملټیپلای کې -15 راغی او -2 -6 په خپل دی -3 په خپل دی -2 -1 ضرب 2 چې ملټیپلای کو -2 راغی او +2 -7 او 2 چې ملټیپلای کو دا مونږ سره دی موجود دی -7 او 2 چې ملټیپلای کو -14 راځي او +4 -21 په خپل دی موجود او 0 و 0 راغی 6 راغی -17 راغی -6 راغی -3 راغی 0 راغی -10 راغی -21 0 is equal to 0 د 0 سره ایکول دی 6 دینا -17 راغی اولانې رو دوانو میټرکس کې ایکول شو -6 -3 -2 + 2 مونږ سره 0 راغی -14 + 4 مونږ سره -10 راغی -21 0 مونږ سره دوانه میټرکس ایکول دی د ABC د XYZ د دې قیمت صحیح اوس مونږ سره یو کوېسچن پاتې دی هغه به تاسو په خپل ډیل کې او د دې نه بعد به مونږ سره چې دی باقي مان د ایکسرسایز 1.2 نه چې کوم مخکې تیوري ده به مونږ را روان لیکچر کې ډیل کو اوسه پورې څه قسمه کوېسچن وي تاسو مونږ ته کمنټ کوی شئ کو زمونږ چینل چا نه سبسکرایب کړي سبسکرایب کړئ او نور ملګرو سره یې شیر کړئ ډېره مننه السلام علیکم